هاي دا سپرپوزیشن تیورم دی فرست نمبر تیورم دا سٹارټ کو د کې وګوره چې څه وایي. ګوره یاد ساته سپرپوزیشن تیورم کوم ځای کې استعمالیږي. ډېرې سرکټې موږ سره داسې به راځي او ستاسو سره به ووینئ چې په هغې کې به د یو سورس نه په ځای کېدای شي 2 سورسز استعمال شي، 3 سورسز استعمال شي. لکه فار ایگزامپل موږ سره مختلف قسم چې کوم امپلیفایرز سرکټ دي که نه، امپلیفایر سرکټس په هغې کې تاسو سره اے سی ولټیج سورس هم راځي او ډي سی ولټیج سورس پکې هم استعمالیږي، یعنی 2 قسمه سورسز پکې راځي. ټیک شو. یا بعضې ځای کې په مختلف امپلیفایر سرکټ کې چې دی هغه تاسو سره یو پازیټیو ولټیج سورس هم راځي او یو نیګیټیو ډي سی ولټیج سورس هم راځي. یعنی سمپل خبره دا ده کله یو سرکټ کې تاسو سره 2 ولټیج سورسز رااله نو بیا به ته څه کوې، ته به دا سرکټ څنګه حل کوې. نو د دې لپاره چې کوم تیورم دی هغه څه دی، هغه سپرپوزیشن تیورم دی. ټیک شو جي. په دې کې مختلف سټپس دي. هغه سټپس چې دی هغه به تاسو خیر اگزامپل به پې اوس کوو، په اگزامپل باندې هم پوه شئ. خو یو داسې زده کړئ چې کله تاسو دا سرکټ حل کوئ، چې کله داسې سرکټ کې 2 ولټیج سورسز راشي نو تاسو به خامخا په هغې کې یو ولټیج سورس به لومړی کنسیډر کوئ او هغه بل ولټیج سورس به هغه څه کوئ، هغه به د خپل انټرنل رزسټنس سره چې دی هغه به بدلوئ، خپل انټرنل رزسټنس سره به بدلوئ. فرض که تاسو سره آیډیل یو ولټیج سورس ته والې، آیډیل ولټیج سورس، نو د هغه انټرنل رزسټنس به ته داسې وګڼئ چې د هغه انټرنل رزسټنس به صحیح 0 وي. آیډیل ولټیج سورس آیډیل کنډیشن به دلته موږ ډسکس کوو. او که چېرې آیډیل کرنټ سورس وي نو د هغه به انټرنل رزسټنس به صحیح هغه به انفینټي. نو انفینټي دپاره به موږ سالو اوپن سرکټ بالو او د شارټ سرکټ دپاره او د چې کوم 0 رزسټنس دی هغې دپاره به موږ څه ویلو، شارټ سرکټ بالو. 0 رزسټنس کله چې کله ته شارټ سرکټ وکړې، او آیډیل د انفینټي رزسټنس به کله چې کله ته اوپن سرکټ والې. نو ته چې ولټیج سورس په 0 رزسټنس سره بدلې که نه، نو مطلب دا دی ته به ولټیج سورس څه کوې، ته به شارټ کوې. او چې کله ته کرنٹ سورس ته څه کې هغه په انفینټي رزسټنس سره بدلې، مطلب دا دی کرنٹ سورس به څه کې هغه ته اوپن کې. او دا پکې د ټولو نه غټ پوینټ دی. سمپل دا دی ولټیج سورس به څه لیکې، ولټیج سورس چې کله ته یو ختمه مثال په طور هغه به ته شارټ کې 0 رزسټنس باندې، او چې کله ته کرنٹ سورس علی نو هغه به څه کې هغه اوپن کې، یعنی انفینټي رزسټنس باندې. ولټیج سورس به شارټ کوو او کرنٹ سورس به څه کوو، هغه به اوپن کوو. ټیک شو. ولټیج سورس به شارټ کوو او کرنٹ سورس به اوپن کوو. دا یاد ساتئ. بیا چې یو سورس ته شارټ کې هغه بل سورس د وجې چې کوم کرنٹ فلو کېږي هغه به معلوم کې، بیا به دا بل چې دی هغه به شارټ یا اوپن کې، د بل د وجې به چې کوم کرنٹ فلو کېږي هغه به معلوم کې، او آخره کې به دواړه کرنٹ څه کې سم اپ کې. نو وګوره که په سیم ډایرکشن کې نو پلس به کې، او که په سیم ډایرکشن کې نو څه به کې ماینس به کې. نو دا ټولې خبرې چې ما کومې وکړې که نه، نو دا ګوره د بغیر د اگزامپل دا نه کلیر کېږي. ښه، په دې کې دا 4 سټپس دي، دا وګوره، او هر سټپ باندې بیا د مختلف د په سرکټ ډایګرام سره د خبرې کړي دي. ښه، خو نورې خبرې پرې نه کوو، ډایرکټ اگزامپل ته راځو. اگزامپل سره به دا تاسو ټولې خبرې زده کوئ. نو ګوره، یوز دی سپرپوزیشن تیورم ټو فایند دی کرنٹ تھرو R2 ان فګر دا. یاد ساتئ ګوره دا سرکټ په نورو تیورمو سره او په نورو طریقو سره هم کېږي، خو تاسو له چې پیپر کې کله کوېسچن راځي او کومه طریقه تاسو ته ښولي نو په هغه طریقه به بیا کوېسچن حل کوئ. لکه دلته سپرپوزیشن تیورم ویلی دی نو تاسو به هم په سپرپوزیشن سره حل کوئ. ښه، تا ته وایي چې سپرپوزیشن تیورم په دې سرکټ اپلای کا او په R2 کې چې کوم کرنٹ تیریږي دلته په دې رزسټنس کې د R2 چې کوم 100 اوهم رزسټنس دی دلته چې کوم کرنٹ تیریږي هغه کرنٹ معلوم کا په سپرپوزیشن تیورم سره. تاسو د سرکټ ته خو لږ وګورئ، دا سورس ولټیج 1 دی 10 ولټ بیټري ده، دې طرف ته سورس ولټیج 2 دی 5 ولټ بیټري ده، دلته R1 دی 100 اوهم، R3 د 100 اوهم، R2 د 100 اوهم، او کیسه یې درته ډېره زیاته اسانه کړې ده. ټولې 100 اغوستې دي چې دا سرکټ په اسانه حل شي. ویلیوز هر څنګه چې هغه ډېره مسله نه ده، خو دا طریقه یې زده کول دي. ښه، ځکه تاسو ته ویلیوز اسان لګولي دي چې تاسو طریقه یې زده کړئ، ویلیوز که بیا هر څه هغه سړی حل کولی شي. ټیک شو. په دې کې به فرست نمبر کیس به موږ اپلای کړو. ګوره 2 ولټیج سورسز دي، په دواړو ولټیج سورسز باندې تاسو ایټ ا ټایم کار نه شئ کولی. تاسو به داسې وکړئ یو ولټیج سورس به هغه به څه وکړئ، هغه به د خپل انټرنل رزسټنس سره بدل کړئ.
لکه د ولټیج سورس انټرنل ریزسټنس که آیډیل ولټیج سورس وي د انټرنل ریزسټنس به زیرو، نو دا یو ولټیج سورس به زه کوم شارټ کوم. به کم یو به شارټ کوم؟ نو په دې کې به زه داسې وکړم چې وي اس 2 سیکنډ نمبر چې کوم ولټیج سورس دی دا به شارټ کو. چې دا شارټ کو نو بیا به څنګه چلو شي؟ دا سرکټ به تا سره داسې شي لږ به وړوکی وو چې دا ټول ارسه پکې را کور شي. ټیک شو. اوس ورته وګوره دا همدغه سرکټ دی. وي اس 1 10 ولټ، R1 100 اوهم، R2 300 اوهم، R2 100 اوهم، او دلته I2 معلومول دي. او دلته دا بیټري وي اس 2 چې دا ما چینج کړه سره په یو شارټ سره، یعنی ولټیج سورس خپل انټرنل ریزسټنس سره زیرو ریزسټنس سره بدل کو. زیرو ریزسټنس کله حاصلېږي چې کله تا سره هغه ځای شارټ شي. اوس دا شارټ شو، اوس دې ځای کې ته په اسانه باندې ته د دې ځای I2 کرنټ معلومولی شي، خو د چا د وجې؟ د دې بیټرۍ وي اس 1 د وجې. خو د هغې دپاره به لومبی ټوټل ریزسټنس پکاري. نو راځه لومبی ټوټل ریزسټنس معلومو. ټوټل ریزسټنس څه برابر دی؟ RT ټوټل ریزسټنس. او د چا د وجې؟ S1 ورسره لیکلي، یعنی دلته د سورس 1 د وجې چې کوم مونږ اوس حساب کتاب کو د هغې د وجې چې کوم RT دی هغه به د څه برابر وي؟ نو د دې سورس طرف نه لږ تاسو وګورئ او ټوټل ریزسټنس تاسو لږ راوباسئ. نو تاسو به وګورئ چې دا کرنټ کله د دې بیټرۍ نه راوځي او د R1 نه پاس شي نو دا تقسیمیږي دلته په R2 کې او په R3 کې، یعنی دلته د R2 او R3 څه دي؟ دا په پیرالل کې لګېدلي دي. ټیک شو که نه؟ نو دا اصل کې دا دواړه په پیرالل کې دي او R1 سره په سیریز کې راغلي دي. نو دا موږ داسې لیکلی شو چې ټوټل ریزسټنس به برابر شي د R1 پلس R2 پیرالل R3. خو ځکه چې R2 او R3 برابر دي نو په پیرالل کې چې دوه ریزسټنس برابر راشي نو پای کې یو راواله او چې څو ریزسټنس دي په هغې څه کړه؟ ډیوایډ کړه. نو دلته ګوره یو ریزسټنس موږ راواغسته، ټیک شو، R3 او دوه ریزسټنس دي R2 R3، نو په دوه باندې موږ څه کړه؟ ډیوایډ کړه. نو دا ټوټل ریزسټنس معلوم شو. RT از ایکول ټو R1 سیریز کې دی څه سره؟ R2 R3 پیرالل سره. نو R3 بای 2 دا چلو مور سره وکړو، دا به شي 100 جمع 50. R3 100 دی ډیوایډ بای 2 نو به 50 راشي. نو 100 جمع 50 از ایکول ټو 150. ټوټل ریزسټنس تا معلوم شو. اوس ټوټل کرنټ مونږ معلومو چې ټوټل کرنټ د بیټرۍ نه راغلی څومره دی؟ IT. نو ټوټل کرنټ به ستا برابر شي ډیو ټو سورس 1 د سورس 1 د وجې دا برابر شي ټوټل سورس ولټیج VS1 او ټوټل ریزسټنس د S1 د وجې. نو دا به برابر شي ټوټل ولټیج 10 ولټ دی او ډیوایډ بای RT 150. نو 10 ډیوایډ بای 150 نه به راشي دا 66.7 ملي امپیر. په دې کې پوینټ مومنټ شوی دی او کوم طرف ته شوی دی؟ پوینټ مومنټ چې شوی دی هغه د رایټ طرف ته شوی دی او د 10 پاور ماینس 3 جوړ کړی دی. 10 پاور ماینس 3 راغلی دی، هلته ملي لګېدلی دی. یعنی ټوټل کرنټ دلته څومره فلو کېږي؟ 66.7 ملي امپیر دلته راځي په څه باندې؟ په دې I2 دا کرنټ دی. خو دا خو د دې سوري ټوټل سورس ولټیج چې کوم د بیټرۍ نه راوتی دی هغه څومره 66.7 ملي امپیر. اوس د I2 معلومو. نو I2 چې موږ معلومو نو I2 خو ګوره په دې پوینټ باندې دلته ډیوایډ شوی دی که نه؟ یو کرنټ اخوا I3 تللی دی، ټیک شو، دې طرف ته راغلی دی او ګراوند طرف ته تللی شي، ټیک شو. یو کرنټ I2 راغلی نو دلته به کرنټ ډیوایډر فارموله استعمال کړو ته چې I2 معلومې نو د اپوزټ چې کوم ریزسټنس دی R3 دا به راولې او د R2 او R3 دواړه به پلس کې او انټو 100 IT به وکړې. دا ستا کرنټ ډیوایډر فارموله شو. دلته به R3 څومره دی؟ 100 دی، لاندې R2 پلس R3 نه به چې 200 راشي او انټو 100 ټوټل کرنټ IT تاسو بر معلوم کو. دا چې تاسو حل کړئ دلته به راشي 33.3 ملي امپیر کرنټ. ځکه چې دا د ماینس نه پلس تر بیټرۍ نښه ده نو کرنټ موږ همیشه دپاره کنونشنل ډایرکشن بالو د پلس نه څه شي؟ ماینس طرف ته. نو دا کرنټ چې دی د پلس نه څه کېږي؟ د ګراوند طرف ته فلو کېږي. کنونشنل ډایرکشن بالی ښه پلس نه ماینس طرف ته فلو کېږي. وګوره د ایرو ډایرکشن ډاونورډ دی او څومره کرنټ فلو کېږي؟ 33.3 ملي امپیر. خو د چا د وجې؟ د سورس 1 د وجې. دا خو د سورس 1 د وجې موږ کرنټ معلوم کو 33.3 ملي امپیر. اوس راځو سورس 2 طرف ته. سورس 2 دپاره به موږ څه چلو کوو چې تاسو به دا لومبی سورس به شارټ کې او دا دویم سورس به راولې دا به ولګوئ، ټیک شو. هغه لومبنی سورس ته څه شو؟ هغه ولټیج سورس نو شارټ به یې کړئ، ولټیج سورس به شارټ کوئ. ښه، اوس د دې طرف نه به تاسو ټوټل ریزسټنس معلوموئ. نو ټوټل ریزسټنس خو به اکثر راځي ځکه چې ټول ویلیوز دا سیم دي او د فارموله به یې صحیح د دې طرف نه د بیټرۍ طرف نه چې ګورئ دا R3 چې دی اوس پیرالل سیریز کې دی. ګوره دا R3 کرنټ دلته چې راشي نو په دې پوینټ تقسیمیږي. R2 او R1 اوس پیرالل کې دي او دا دواړه بیا دلته سیریز کې راغلي چا سره؟ R3 سره. نو R3 سیریز کې دی R2 او R1 پیرالل سره.
ټیک شو. ځکه چې R2 R1 پیرالل دی په دې کې یو R1 راواله او په 2 سره ډیوایډ ک نو R3 ور سره سره پلس کړه چې دا ور سره سیریز کې دا به ټوټل ریزिस्टेंस معلوم شي او د سورس 2 د وجه نو دا به څومره شي R3 100 دی جمع 50 د بل نمبر شي 100/2 50 او د ټول 150 اوم شي. IT به څنګه معلومو ټوټل سور کرنٹ S2 د وجه دا به برابر شي VS2 ټوټل سورس ولټیج ډیوایډ بای ټوټل ریزिस्टेंस 5/150 نو 33.3 ملي امپیر د وجم فلو کېږي. اصل کې ریزिस्टेंस ویلیو ټول برابر دي نو د سورس 1 د وجم 33.3 او سورس 2 د وجم ډایرکشن به کوم طرف دی پلس نه داسې ماینس نو دا هم په سیم ډایرکشن کې دی کم چې د VS1 د وجه کرنټ وو ځکه چې هغه پلس بر او د دم پلس بر د بیټری نو دی هم دې طرف ته رالیږي د پلس نه ماینس طرف ته یا پلس نه د خو ګراوند طرف ته او دی هم پلس نه ګراوند نو د دواړو کرنٹ ډایرکشن څه دی هغه ډاونورډ دی کته طرف ته دی د دې سورس د وجه هم او د دې سورس د وجه هم. ٹھیک شو جی. خدا 33.3 خدا خو دغه د اختیار دا ټوټل کرنٹ دی. اوس چې ته I2 معلومه نو اوس I2 د لپاره به تاسو کې I2 د لپاره به کرنٹ ډیوایډر فارموله استعمال کې د چا ترمنځ دا کرنٹ دلته چې کوم راغلی دا په R1 کې او په R2 کې تقسیم شوی دی نو ته چې د I2 معلومه د اپوزټ ریزिस्टेंस R1 براواله R1 او R2 پیرل کې دي کنه کرنٹ خو د دې بیټری نه راوته دی د دې طرف نه راغلی دی د دې رائټ نه لیفت طرف ته داسې تللی دی نو R1 او R2 پیرل کې دي نو دلته به تاسو ګور R1 براواله R1 د I2 معلومه د اپوزټ R1 دی او ډیوایډ بای R1 پلس R2 انټو IT نو R1 100 دی ډیوایډ بای R1 پلس R2 نو به 200 راشي او IT 33.3 ملي امپیر دی دا چې تاسو حل کې 16.7 ملي امپیر I2 اوس د دې بیټری 2 طرف نه سکیږي دا فلو کیږي هم ډاونورډ طرف ته فلو کیږي نو د بیټری 1 د وجه څومره هغه 33.3 ملي امپیر او بیټری 2 د وجه 16.7 او د دواړو ډایرکشن په دې یو ریزिस्टेंस کې هغه هم په دې R2 کې موږ معلوم کړو دا هم په دې R2 کې دی نو په دې یو ریزिस्टेंस کې د دواړو بیټرو د وجه چې کم کرنټس دي هغه دواړو ډایرکشن ډاونورډ دی نو په دې وجه دواړه کرنټس په سکیږي اب پلس کیږي دا ورته وګورئ I2 S1 د وجه جمع I2 د S2 د وجه سورس 1 د وجه I2 د سورس 2 د وجه I2 دا دواړه څه شوي دي پلس شوي دي څومره دي 33.3 پلس 16.7 ملي امپیر او ټوټل کرنٹ څومره راغی 50 ملي امپیر کرنٹ به فلو کیږي په دې ریزिस्टेंस R2 کې د دې دواړو بیټرو د وجه ګوره څومره په اسانه سره دا سرکټ حل کړ دا څه په ذریعه دا د سوپر پوزیشن تیورم په ذریعه باندې ښه ورپسې په دې تیورم باندې یو دوه درې یا یو دوه دي ما په خیال شارټ اگزامپل دي دا ورپسې هم کوو او پای کې کرنٹ سورس هم راغلی دي نو کرنٹ سورس باندې هم پوه شو چې یاره دې کې به اوس څنګه چلي. ټیک شو. د لیکچر دپاره دا کافي دي. نیکسټ لیکچر کې به انشاءالله هم د دې تیورم یو دوه درې اگزامپل نورې کوو. صحیح شي. اوکې السلام علیکم.